حقيقة الشيء وماهيته ما به الشيء وهو كالحيوان الناطق للإنسان بخلاف مثل الضاحك والكاتب مما يمكن تصور الإنسان بدونه فإنه من العوارض. حقائق الأشياء ثابتة. مولانا تاسو دا خبر ذکرل الحمد لله چې په متن چې علاقائد دی پکې څو اهمې مسلې دي وایې درې. یو اثبات تصانع او صفات تچا د صانع، او دویم ورسره اثبات تصانع او صفات تصانع، اثبات تصانع او دویم صفات تصانع، او درایما نور سمعیات نور تیشه. خود دغه امور موقوفه دی په څو مقدمه و. یو حقایق اشیاء، دویم والعلم والعالم بجميع اجزائه، یعنی حقایق الاشیاء ثابته والعلم بها او والعالم بجميع اجزائه محدث. ادا درې مقدمه بیان ولکه دا اوله مقدمه نه حقایق د اشیاء نه نمن دا معلوم نه هو تګ نشي کوله موجود تا من بسنګ وصول ل الموجود کو او که حقایق او زمن په څه شي نه علم نه نبي او په زمن غ جهل نو د جهل بلا اشیاء نه خو علم په بل شي نه راځي او چې عالم محدث نه قدیم نه بیا هم چاته ضرورت نشته نو دا درې مقدمه به تور موقوفه علی هادی نو په دې درو کې بیا دا اوله مقدمه په حقائق الاشیاء حقائق د اشیاء ثابت دي. حقیقت الشیء غرض د شارح د دې عبارتنا وضاحت کولی د عقد وذ د جزء اول د عقد وذ په حقائق الاشیاء کې یو عقد وذ ده. حقائق الاشیاء مبتدا یو پکې عقد حمل او محمول له ثابته نو یو حقائق الاشیاء ده او دویم توجه کوا ثابته ده. په عقد وذ کې بیا دو جزء دي، یو پکې حقائق ده چې مضاف ته، ایو پکی دا اشیاء دے چه مضافن الیه دے، مضافن الیه دے. نو اول وضاحت کئی دا جوزی اول دا عقد وضع یعنی دا حقائقو، او بیا با دا چا کئی دا شیع. نو فرمائی حقیقت الشیع دا حقائق جمع حقیقت تے، نو پا حقیقت الشیع سر تعریف دا حقائقو کئی. خو بنا د ظهور او د خفا د جموع دا غی دارومدار ها په ظهور او خفا د مفردات ده، نو زکوی حقیقت الشی، زکوی حقیقت الشی. نو د حقیقت الشی به شی او کی تعریف دویم حقیقت الشی کی اشاره او کړه چې حقایق جمع د حق نه ده، حقایق جمع د حقیقت ده، حقایق جمع د حق نه ده، حقائق جمد حق ندا دا جمد حقیقت تنو فرمائی حقیقت الشی دی حقیقت سرے اشی ذکر کر حقیقت سرے اشی ذکر کر ذکر چی حقیقت عینی دا ذل حقیقت سرا حقیقت عینی دا ذل حقیقت سرا حقیقت عینی د ذل حقیقت سره ولیک حقیقت عین د ذل حقیقت سره نشي نو بیا به سلب د شی د نفس راشي سلب د شی نو ځکه اشی ذکر ک چې ذل حقیقت ده چې ذل و ماهیته و ماهیته و ماهیته حقیقت شی و ماهیته ماهیت شی علامه و ماهیته اشاره کوي دیتا چې حقیقت او ماهیت یو شی دی. بعض خلکو د دې په منځ کې فرق کړل رسو را روان دي، هغه فرق کمزورې دی او صحیح خبره ده چې حقیقت څه شی
او ماهیت تشه دا دوارا یو شه دی حقیقت تشه ما به شه او هو هو پا دی سر غرز شارح تعریف کول دی دا حقیقت تعریف کول دی چان او رد بوشی پاغ خلکو چه کم خلکا دا حقیقتا نوری دو مانا گانی کئی دا حقیقتا ذکر دا خبر دی مقام کې چې دا حقیقت او دا ماهیت درې معنی غانې دي هغه درې او کې دوه صحیح نه دي او یو پکې څه ده صحیح ده اوله معنی حقیقت او ماهیت حقیقت څه شی وي حقیقت عبارت ته د ماهیت موجوده نه د ماهیت موجوده نه دویمه معنا د حقیقت حقیقت وای ماهیت معرع عن الوجود ماهیت ها معرع عن الوجود دی تا وای خود نه دواړه معنا غانه دا کمزوری دی ولیک د حقیقت او د ماهیت معنا څو کې ها ماهیت موجوده نو چې حقیقت ماهیت موجوده ته وي نو ثابته تن بس ته وي بیا دا خو معنا دادا چې حقایق الاشیاء ثابته ماهیت موجوده موجود دي چې ماهیت موجوده شنو بیا او تصله سوای ثابته تن په معنا د موجوده تن نو بیا خدا حمل اولی شو انسان انسان دی ماهیت موجوده موجود دی نو چې موجود دی خو خود موجود دی او کبل معنا اخلي د حقیقت د ماهیت د دې معنا کوم اخلي ماهیت معرع عن الوجود نو چې ماهیت ته بالکل معرع د وجود نه بیا ته موجود څنګه ویلای شي بیا ته موجود څنګه ویلای شي نو دا دوه معناګانې صحیح نه دي نو علامه راغې درې مترجمه یو کړه وی حقیقت ته شي او ماهیت تشه دی ته وای چې ما به شی او هو هو ما به شی او هو هو چې په د سره شی خاص کار دغه شی نه بل شی نو ما ترجمه یاد وای چې په د سره شی خاص کار دغه شی نه بل شی چې په د سره شی خاص کار دغه شون دغه شی نه بل شی نو دې ته سویلې کیږي حقیقت دې ته سویلې کی حقیقت ویلې کیږي دی ما به شی او هو هو کې حصر دی او دو ترکیب دی په دې کې څو ترکیب دی اول ترکیب ما به شی ما یکون به شی ما موصوله یکون فعل ناقص اشی او اسم د کانا دا دویم هو خبر د کانا شی اسم د کانا دا دویم هو خبر د کانا دا پمنس کی هو ضمیر فصل دا پمنس کی هو ضمیر فصل او دا د حصر د پار راوړل شي وره د چا د پار دلته مبتدا او خبر دوان اسم د کانا او خبر د کانا معرفی دي اپمنس کی ضمیر فصل امر راغل نه نو حصر پیدا ته پیدا ته شی پیدا نو معنی دا شو حقیقت تشه نتا گورا حقیقت تشه او ماهیت تشه آغا شی توائی یکونو به شی او هو هو چه پا دستر شی خاص کرده غا شی نبل شی دویم ترکیب نو حصر دلتا سنگا را غی دا دی زمیری فصل دا وجنه دویم ترکیب یکونو به شی دا شی اسم دکانا دا شی اسم دکانا او دا هو هو دا هو خبر دکانا او دا دویم هو هم خبر دکانا دا خبر بعد خبر خبر بعد نو اس معرفه معاد شو معرفه معرفه معاد شو او معرفه چه معاد شی معرفه نستانی عینی اولای عینی سی نبیا پا که حسر را
بیا پکې ته سره هغه حسن. نو حقیقت د شی ک تاسو نه څوک ته پوسو کی چې حقیقت څه شی او ماهیت څه شی څه ته وایي. نو ته به وایي چې حقیقت څه شی او ماهیت څه شی دې ته وایي چې په سبب د څه سره شی نفس دغه شی نه بل شی چې په دې سره شی خاص کرم دغه شی نه بل شی بل شی ته نه جوړیږي بل شی ته نه هم دغه به یو بل شی به ته نه جوړیږي دا خاص کرو هم دغه شی دا در به حسر معنا کوم کل حیوان الناطق للانسان کل حیوان الناطق سر غرض د شارح چونکی توضیح د حقیقت یو ځله په اعتبار د تعریف سره شوه اوس په اعتبار د چا سره کوي د مثال سره په مثال سره کمال وضاحت ته شی راځي. نو فرمایي کل حیوان الناطق للانسان لکه حیوان ناطق د انسان د پار لکه حیوان ناطق للانسان ذکر کا ذکر حقیقت ذل حقیقت واړي نسو کی ذکر کا انسان. نو حیوان ناطق ته حقیقت ته انسان وای والی حیوان ناطق ما هغه شی دی یکون به شی هو هو چې په واسطه د حیوان ناطق سره انسان انسان دی نه بل شی خاص کر انسان دی نه بل شی. حیوان ناطق نه دی په حیوان ناطق سره انسان انسان دی ان بل شی بل شی تی نه جوړیږي صرف تی نه جوړیږي انسان انسان دی به خلاف مثل ضاحک په خلاف ته مثل د ضاحک نه په خلاف ته مثل د چانه د ضاحک نه غرض د شارحه هغه وضاحت ذکر کوي به اعتبار ضد د حقیقت مثال څو په حیوان ناطق لیل انسان او چې حقیقت نه لکه ضاحک او کاتب ضاحک او څه مما دا د هغې نه دي چې ممکن دی تصور بالکنه د انسان بدونه په غیر د ضاحک نه فانه من العوارض دا رچانه دي دا عوارض اوس ګوره حقیقت د انسان حیوان ناطق دی ځکه په دې سره انسان خاص کر انسان دی نه بل شي په خلاف ته مثل د ضاحک او د کاتب نه په دې سره انسان انسان دی که په دې سره انسان انسان ضاحک دی او په کاتب سره انسان انسان دی که په کاتب سره انسان انسان کاتب دی او په حیوان ناطق سره انسان نفس انسان دی. نو حیوان ناطق حقیقت او ماهیت دی ځکه په دې سره خاص په سبب د دې سره انسان خاص کر انسان دی نه بل شي او د کاتب او د ضاحک په ذریعہ باندې انسان انسان کاتب او انسان انسان هیڅ شی ضاحک نو دي د عوارضونه دي او دا ماهیت حقیقت ته کا عوارض دي او د انسان د پاره او په خلاف د مخکنو دواړو نه چې هغه څوک دي هغه د مخکنی نه چې حیوان ناطق دی نو هغه هیڅ شی نه حمد حیوان ناطق کم تعریف ته حقیقت چې دو کو چې حقیقت او ماهیت ودی ته وای چې په بای سره شی قوم دا شی وی نه نو په دې سره جزء الماهیت خارج شو جزء الا په دې سره جزء الماهیت خارج شو جزء الماهیت په دې سره څه شو خارج شو ذکا په جزء د ماهیت انسان څه ته وینا تخته نو جزء الماهیت سره شی نفس دغه شی نه کنه شی نفس دغه او دغه رنگه فاعل ته نه موات علت فاعلی د شی ذکا حقیقت او ماهیت د شی دی ته وای چې په دې سره شی نفس دغه شی بس خاص یعنی شی او سره شی یا بل شی نه او په علت فاعلی سره شی نفس شی که شی موجود ګرځي شی موجود ګرځي نو علت فاعلی ته نه هم څه شی شو خارج کل حیوان ناطق للانسان بخلاف مثل ضاحک په خلاف ته مثل د ضاحک او د کاتبنا دا مما دا قبیلین دي چې ممکن دی تصور د انسان بې
بدونه بغیر ده مراد ده تصور نه تصور بالکنه ده او مراد ده امکان نگلتا که امکان عام مقید بجانب الوجود بجانب ال نو آغا تینا مراد ده انشاءاللہ داغی تفصیل با بیا بل سٹیم کیو پوست بدا بیا بدا ټول سبق او نشی نو لک شاید دی مسئلہ پا کشتے خطر او سا پوری چی کم رفتار شو نو آغا رفتار پا دے کیو چی حقائق الاشیاء ثابت تنتا سماوی سو مقدمی پکار دید مخصود دا پارا دایا ولا مقدمی لن حقیقت الشیخ سرمی دی مخی کی عقد وزر یو عقد حمل لی پا عقد وزر کی سو جو زری یو حقیقت ہاں او بلا شاید حقائق الاشیاء ثابتہ تن عقد وزر کی دو جو زری بدے کی جو دیاول حقائق تے دے وی حقیقت الشیخ چونکہ بنا دا ظہور او خفار جمعو دای دارو مدار پا مفردات ہوئی نو مفرد دا حقائق حقیقت تے نو فرمائی حقیقت زین اشارہ دیتا او کچھ حقائق جمع دا حق دا او کدا حقائق جمع دا حقیقت دا او دا اشیئی ذکر کا ذکر حقیقت سر ذل حقیقت را دا غی دا پکاری ذکر چھے حقیقت عین اشیئی ولکا حقیقت دا شیئ عین اشیئی نشی نو صلب اشیئ عن نفسی ہی براشی و ماہیتو کی اشارہ کے دیتا چھے حقیقت او ماہیت یو شیئر او کمو خلقو چھے پما بین دا دی کہ فرق کرنے نو فرق سی ندے ما به شیء هو سر تعریف ته حقیقت کې در دمه وي چې دا معرف ته پدري او تعریف یو حقیقت په معنا د ماهیت موجوده نه بیا په ثابتون نه حملېږي دویم حقیقت چې معرع عن الوجود واخل بیا په نه حملېږي او دریم تعریف اداره ما به شیء هو چې په دست سره شیء خاص کړم دغه شیء نه بل شیء نو مې دي کې دوه ترکیب دي یو دا چې یکون راواسی به متعلق ته یکون او شیء اس میں کانا ہوا ثانی خبر کانا من کی ہوا ضمیر فصل نو دیکھے حسر راغ ہے دویم دارے چکونو بشے ہوا ہوا داول ہوا خبر دا بلم معرفہ معرشی دا معرفہ ثانی عینی اولائے حسر راضی نو دلتا پکیم حسر راغ ہے نو حقیقت تشے و ماہیت تشے با دیتا ہوئے چپا دیت سارا شے خاص کرم دا غشی نا بل شی تینا نجوری گی کل حیوان ناتقا دا ہر ممثل دا پارا مثال پکاری او دوڑان دینا چونکہ دا تعریفو کا پا تعریف سر وضاحت راضی کمال وضاحت پا تمثیل مثال دا سین شی سر راضی نو دیوئی کل حیوان ناتق لکا حیوان ناتق لیل انسان دا چا دا پارا نو حیوان ناتق حقیقت تا شید و لیل انسان ذو الحقیقت تے نو دار حقیقت دا پارا ذو الحقیقت پکاری لیل انسان ذکا ذکر کا لکا حیوان ناتق دا انسان دا پارا پا دست را اس انسان نفس انسان دے نبل شے خاص کل انسان واربان دے انسان دے نبل شے دے خلافی مثل ضاحق والکاتب دا حقیقت متصادم معارض مقابل اغب عرضیاتی اغب ذکر کے لکا ضاحق و کاتب دے انسان دا پارا نو دا اس حقیقت نرے دا اس شے ندے دا حقیقت نرے ذکا حقیقت و ماہیت دا شے دیتے ہوئے چی پدیس سر شے خاص کر دا شے نبل شے اپا ضاحق و کاتب سر دا انسان خاص کر انسان دے کہ انسان وربان انسان ضاحق دے انسان وربان انسان ضاحق اپا کاتب سر انسان انسان کاتب دے پا خلاف تا مثل دا ضاحق و دا کاتبنا مما دا دا آغا قبیلین دی یمکنو چی ممکن دے تصور بلکن ہا دا انسان تصور بلکن ہا دا انسان ممکن دے بدونی ہی پا غیر دے تصور بلکن ہا دا انسان بدونی ہی سشے دے بدونی ہی ممکن دے بدونی ہی پا غیر دا ضاحق و دا کاتبنا پا غیر دا ضاحق و دا کاتبنا سوک پی حیوان ناتق نو پا حیوان ناتق سرے تصور بلکن ہا کی گی کنا نو ممکن دے تصور بلکن ہا دا انسان ہاں بدونی ہی پا غیر دا چانا دا ضاحق و دا کاتبنا فا انہو من العوارض دی دا عوارض نبی دن تا یو دو بحث دی اواز تیری توی بھی خاطر دا پارا در تویما چیز رو ہم خوش آلد شد یو دا ناتق معنی سن یو مما یمکنو تک راغل لے امکان نو امکان پا سو قسم نے او دن تا دا امکان نا کم امکان مراد دے نو دا دو خبری نی اولا خبر بزرطانا نو کم آغا دا حیوان ناتق دا انسان دا پارسی شیر مولانا حقیقت معترض ہوئی دا ناتق سمانا دا ناتق سمانا دا ناتق خوویلے کی گی چاہتا خبری کون کی تا
نو بیا خو گونگی تا پکار داره چه انسانو نویلی شی زکا اغا حیوان ده خوشی شی نده جواب تا تا چا ویلی دی چه ناطق ناطق خوی مدری کل کلیاتی والجزیاتا مدری کل کلیاتی والجزیات چه ده با ادراک تا کلیاتو دا چا کئی سوال بیا خو وڑو که علق تا معشوم تا معشومی تا ناطق ویل ندی پکار زکا غا مدر کل کلیاتی والجزیات غا مدر کل محسوسات نینو دا مدر کل کلیاتی والجزیات بستنگشی اغا خو مدرک دا کلیات دا جزیاتو نی کنا جواب دا نطق ادراک الکلیات توائی خو بالفعل یا بالقوة انتا که بالفعل اگر نی خو بالقوة خوی صلاحیت خو پکشتے کنا سوالا بیا خو پکار دادا چه ملائک پکیم داخل شی زکا ملائکم مدرک الکلیات والجزیات تی نبیا پکار دارا که سپکی داخل شی اغا پکیم داخل شی جواب اغا کپدی داخل شی کپکی داخل شی نشیدی کنا پا حیوانون سر بے خارج کو پچاس سر حیوانون سر بیسو کو خارج انسان ستوی حیوان ناتقا نو اغی کی بڑوتری نرازی کنا پچا کی بڑوتری نرازی و ملائکو که فدی که دا نرازی نو آغا پا حیوانون سرسی ششو سوال دا حیوان خو جنس تو او دا ناطق فصل هم نو تا خو دا فصل نا جنس جوڑ که او دا جنس نا دیسا جوڑ که فصل حیوان که دیر چیزو نا داخلو نو پا ناطق دا آغا وقت کلی اوز پا ناطق که داخل شنو پا جواب دا مستر انشاءاللہ تفصیلی حوالے سر بچتا وائے سلم کے خلق کوئی ولی آغا وطا سنو ویلی یا بم نئی ویلی چی آیا فصل الجنس جنس للفصل کے دے شی کنی شی کے دے سنگا فصل الجنس تل تسو کو ناتل دے جنس فصل الجنس دے جنس گردے دے لے شی کنی شی گردے او فصل لراتلے شی کنی شی راتلے نو جنس الفصل فصل سو کو ناطق جنس سو کو حیوان آیا تے اس فصل گردے دلے شکنی شکے دلے او دا فصل جنس کے دے شکنی شکے دے نو دیکھ اتوار آئی دی یو آرائی دارا چاہو کے دے شی دا سکھ سما کے دے شی یو شیر پا یو اعتبار اگا جنس تے لکا حیوان او مثلا ناطق ورلسی شیر فصل لے او کل کل دا سکی گی چی او شیر پا دے جنس ترسی شی چی خارج شی اگر که اغا فصل که اغا مندرج و سی داخل خوب دیست رسی شیشی نو دا خبر یاد و ساته چه ناطق ستا ویلے کی خبری چی که نو گنگی تی خارج شو جواب ناطق خو مدر کل کلیات والجوزیات معنی دا سوان مدر کل کلیات والجوزیات خو معشوم نی کنا جواب کبیل پیل نی نو بالقوة خوی کنا سوال خم ملائک پا کم داخل شو مدر کل کلیات والجوزیاتی جواب اغا پا حیوانون سرا زکا حیوان و جسم و نامی و حساس و متحرک و بالارادا نو پای سرا دا خارج شو سوالا دا حیوان خو جنس و اغا بل خو فصل و جواب کنکل دیسی کیگی چی او شیط فصل شامل شو پا جنس سرا خارج شی و صلی اللہ علیہ وسلم